هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. لولا إذ سمعتموه ولنوكلت وأوردت أسدى خبرا، ظن المؤمنون والمؤمنات چی گمان کرده و مومنان و سلو و مومن و خزو بی انفسیم خیر آبی و بلبند ده خیر با کار خودی سوا یعنی اللہ دیسی معاشر اقواری گورا چی کلم تا تده مسلمان بباره کسی خبر را ورسی نو سکوا خد گمان کوا وقالو هذا افک مبین اویلی ویدوی چی داخو دروغ دیخ کارا لولا جاؤو علیه بی اربعت شودا ولنروا للدي بدي خبر سلور قواهان فإذ لم يأتوا بالشهداء نكلت ديران أولى القواهان فأولئك عند الله هم الكاذبون ندرك سان فنزد اللهم دي دروغ جندي ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة أو كشرت النوى فزل دا الله بتاسو باندي ورحمة داغب الدنيا وباخرتك لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم خام خارس يدل بوي تاسو تا باغسكي چي تاسو داخل شيوي باغيك عذاب لوي الله بدا بني عذاب راو سيب دو مغدو خبرو كي تاسو ليجاوي إذ تلقونه بألسنتكم كلچ رواغست تاسو دا خبر بخبلو جبوباني وتقولون بأفواهكم أويل تاسو بخلو خبلو باني ما ليس لكم به علم حق خبرات إنه تاسو لرباغي باندي علم وتحسبونه هينا أو قمان كو تاسو جدا خمامولي خبر دا وهو عند الله عظيم أو ده خبر خام خابن إزداد لا دير لو يا خبر وا سمامولي خبر هنا دا باز کسان چی کینی پا بیٹک کی نو گب شب پا دی لگی چی لکه دا پلانی خور خراب پا دا ولی عدو باللہ دا پلانی خز ما دا ٹک نخ کاری دا پلانی دا لور ما دا خنخ کاری دا دلی سے معمولی خبر اخ کاری اللہوی دا غرد خبری دی تا دیو انسان پا عزت کی گوتی ہوئے لگی ہے بلا دا معمولی خبر پا یوزی کا استادی سے ویزا لگے مثال کے پا یوزی کی ناسی گب شب تی لگو بیٹک دی گرمو مجلس تی گرمو دا بغیرت خلق کار دیو کو یو زنانہ بانی دی بہتان ہوا لگاو چی بھئی دی پلانی کور کی چرا کم جنی دا دی پلانی دا لور دا ما دا ٹک نخ کاری پلانی سر ملی دلو پلانی سر دروغ دیو تا خدا او اجزا مجلس گرم شو خلق و خاندل گب شب و لگی دو خدا زنانہ بدنام شوا دا طول مجلس والا بدا خبر اوز مخیت نشر کئی میرے دیس رسو کو عدن کئی عمر بر لدی عزت لارو تس نشو ایسا معمولی خبر ایسا غوڑی خبری خونی غٹی خبری نا اللہ وی جتا سو بڑی خبر وانی گمان کو جدا خو وڑا خبر ہے وہو عند اللہ عظیم اگر بنیز دا اللہ لوی خبر وان ولولا اذ سمعتمو اولی نوکل جتا سو وارد دا خبر قلتم چی ویلی وی تاسو ما یکون لنا نتکلم بهذا ندی جائز منگل را چی خبری وکو بدی بانی سبحانک هذا بہتان عظیم پاکی دا تال را دا خوبو تال لوی دے دیسی ویل پکار چی مگل پا دی که خبری نیدی پکار داو دا پیغمبر بی بی دا پا دی که بسو خبری وکی لکا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ چی کل دا خبری واری نخبر خجت لگاو ام ایوب تا ویزا پتا بانی دا گمان نکم پتا چی تاو مالا دیسی دو کرا کی نو دا رسول سن بی بیانی بسنگا غلا دیسی دو کرا کی دا دا مؤمن ایمانی ليسي مؤمن فديك خبرينك يعظكم الله ان تعودوا لمثله ابدا نسيت كي تاسو تلا چي واپس نشي تاسو بشان د دي غلطي تيس كلا ان كنتم مؤمنين كي تاسو مؤمنان ويبين الله لكم الايات او بيان الله تاسو تايدنا والله عليم حكيم والأب حكمة والدين إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا يقينا كسان شيخ وخي شيخ ورشي بأي فمسلمانانك يا فمؤمنانك
لهم عذاب أليم دادو إلى بار عذاب درناك دي في الدنيا والآخرة بالدنيا وباخرتك والله يعلم وأنتم لا تعلمون أولا بويقي وتأسون بويقي دم كي دا غشاتا جسوك فحاشي خوري فدي كده نقول فحاشي واجي دي دنو جسوك زينا كي فدي كده نطولي خبر دالي سينما غاني جسوك چلي ٹیویانو کار چی سوک کئی دی موبائلو کی چلا سندری مندری اچھی دا کار چی سوک کئی وریادو باللہ پا دی موبائلو کی چلا پلمون اچھی دا کیبل میبل دا دیشونو دا کیبلی چی لگئی دا غشان غلط تصوران چی سوک نشر کئی دا زینا اڈی چی سوک جوڑی دا طول پا دی کدن داخل طول پا دی کدن داخل دا اللہ سبحانہ وتعالی نیر رو کئی گولا دا دوی دا پار عذاب دے پا دنیا کے و باخرت کے او چی صدی نشر کرو چی صدی نشر کرو نسبا خود انٹرنیٹ رہو تیرے دیر خبیش شیرے چی صدی نشر کرو نگر قیامت پر روزی تزمواری چی سمر کسانی گوری دا دین امخ کی جنہ شیر دا بٹن ہوئی علیف تلوڑ ہوئی خود شیر پیجنی شیر پیجنی کنی پیجنی شیر دا گیتوا پیس مکی جا بٹن ہوئی جنور رو تزی نور کدیو تا مخی تسی پارک کے خود علیف باتا ساولم نورزی خود دا از دکڑی دا چی شیر دیتو ہے لائک دیتو ہے چی قرآن ہوتو ہے جب میں پیڑا دا پا دین روڑی لا سنے چھتا پیڑا نشو چھنا پیس بکو نا چلے خود جب پیڑا شو نا قرآن والا نورزی کل چیم دا شیر دا بٹن ہوئے نگوارے سوچ کہو چھرے قیامت پر روز بنا اللہ دیتا پوس کی نا اول جواب تیار کا بخپل زرکی دا غیر نبادی بے شیر کا ذکر دے شیخ دکتور محمد العریفی سعودی عربی وہ مشہور علم دے ہر سڑے پیجی نہیں آگے دا واقعہ بہنوانا ماد بخپل آوری دلے ہو ویچی یو کس اشتراک کرو پا یو چینل کی پا یو ویب سائٹ کی اشتراک اگر پیسو آگا چی میاشتی آگا نا چی تا اشتراکو کی نا تا تا با قائدہ اگر نیوی تازه چی سرازی تا تا با ملاوی کاغا دا اخباروی کاغا دا پلمونی کاغا دا سندروی کاغا دا تصورانوی دار سی خود تا تا با روزانه نیوی تصوران دا برازی نا دی کس پیسی ورکڑی وی او دا یو کال دا پاره دا چینل پا دی چینل کی اشتراک کرد یو کال دا پاره چی لگر تصوران دا جنکو سمر نیوی رازین و روزانه ما ترا لے گئی بیا دسی جلو کو دا تقریبا سد پاس دوزر که دریزر ملگری اغد دا پا دی خپل اشتراک که واچول نو اشتراک دیسی وکو چی تاسو ما ترا لے گئی زمان طرف نبا اٹومیٹک دی دوزر و دریزر کسان تجی نو دا خود دیو قسم دا غوصر خکول دا دا پا گمان کی دا سری دا خدی زکی چی دا بیدین خلق خود دیتا خکار ہوئی کنه با دا اشتراک دا شتارٹ کو خپل اشتراک ای که شتارٹ کو بای دا خلق دیشی کلو چی اٹومیٹک تصور دا ترائشی بغیر دا دن نشر کولو نا آل تاغ ملگرو تزی پا دیتی ملگری مخوشحال ہو جو بای منگ دی تصوران رازی و دا خود دا منگ صدیقه تمند ہوا لی او پیسی صرف دا دو لگی دی تقریبا میاش که سو رزی بعد دی مرشو چی مر شو او جنازه منازوی شو او خلکو خخ کو نوی بیا وروس تا آغا کسانو اغوی دخولی نوی بیا خبر شو منگا اغو داوی چی ده ده پا حساب پا اکاونت بانی چی کم تصوران چی لیگی اغو سم روزانه نوی تصوران ده لغلو خزورا لیگی او منگ تا اصرده میسیج کهی چی گورده ده پلانی پا حساب بانی تا اصرده درزی او سمنگ سی جلو کو آغا ده غوال اصرده رابطو کڑا ویب سائٹ وارا سر چی بھئی دا دیسی آگو تے بھئی دا دی سڑی پاسورڈ منگ لرا کئی آج شی او رقم سری پاسورڈی کن پاسورڈ را کئی منگ بند کو دا پاسورڈ خو منگ سنی چی سڑی مرل چی مرل نبی یو کال سبرو کی چی دی دا اشتراک ختم شی نو یو کال روزا نبا دوزر و دریزر و کسان تا لگڑ تصوران پرو آگا با کم زگی پرو دو آبا قبر کی پرو دو نو سچی نشر کوئی مخی سوچو کئی گوری چی سمر دور دکی دا بازو تا خوشحالش وی ما یو پروگرام نشر کرده دی ہے وی دوزر حوکتو دوزر حوکتو خودی دوزر بتانا تا پوسم کی دایات ساتا چا تا دینی سجدی نشر کرده صحیح منحج خبری سجدی نشر کرده بدی خوشحالش چی بای ما دینی مواد نشر کرده دی و خلقو تا فائدہ ملاو شو ٹیوی چال را اولا پیلمونه چاله را ولاد سکته پیسی در کی جوی واله نه ویژه دیده کار نیستم کرد خب بده نیستم زرده ویچ پلار دیده ایس خبر نه مور دیده ایس خبر نه
امور پلار بم نه منی چې کله تاسو چې ټي وی راوړی یا فلم راوړی یا سندري راوړی فحشی کار دې تخي نه به منی الله دې لپاره درناک عذاب دې والله يعلم وانتم لا تعلمون اولا بوي يو تاسو نه بوي گئی ولولا فضل الله عليكم ورحمته او كثرت نه فضل الله بتا سبحان دي ورحمت دا وان الله رؤوف رحيم ويقينا لا شفقت كون غير رحم كون غير دي بهيد بيدكيدو خو بسوجي كده الله وجب يعني يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ايمان ولو مروانيك بقدمون دي شيطان بسي ومن يتبع خطوات الشيطان اوغ سوق روان شو بقدمون دي شيطان بسي فانه يامر بالفحشاء والمنكر يقينا شيطان حكم كيب بحيائي وببدكار نسرا ولولا فضل الله عليكم ورحمته او كان فضل الله بتاس ورحمه داغا ما زكى منكم من احد ابدا نبوي پاک شوي ستاسو نه هیڅوک اسکلا ولكن الله يزكي من يشاء مگر الله پاکی چال رجو واری والله سميع عليم والله يريد كيف ودي الله دې مونږ هميشه دې زنا او دې فحاشين دې الله مونږ پاک ساتي دې الله يو خاص رحم دې چې تا دې ګناهون پاک کې بیر دې ګناهون دې پاک ساتي زنانا غلط نظرنا حرام کارونا در روانه چې دې د پدې موقع باندې نازل شوی او د ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو خپل چې دا غنو مو مصطح ابن وثاثا رضی الله عنه دا مصطح غریب سره مته ستو کې مصطح امور چې د عائشه رضی الله عنها سره وته د مور و پدې خبرو کې د منافقانو پدې خبرو کې بعض مسلمانانو مراغلی و یعنی بعض مسلمانانو بجلی کوم دا خبره چې دومره چلیږي کې دې شي دې شي او کې یو مصطح ابو بکر صدیق رضی الله عنه پته ولګی دا چې دې به کوم شریک ته دبه په دبانې خرچه کوله دا ټول خرچ خوراک دا بچا باندې و د ابو بکر صدیق رضی الله عنه نو چې پته ته ولګی چې دم زما په دور پسې دا خبرې کړې نو قسم وکړې په الله مې قسمی کې 3000 روپۍ ورک زه اوس دومره حکومت نتیجه دروته چې زما په دور پسې دا خبرې الله سبحانه وتعالى دا يتنازل كو ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أو قسم دينك يا خاوندان دا غوروالي ستاسونا هو دا براخي براخي يعني مال وسر دي أو دي قسمونا نخري أن يؤتوا للقربى والمساكين شي وركي دو يخبلوانو تا ومسكنانو تا والمهاجرين في سبيل الله او هجرت كون كرت بلار دا الله كي وليعفو واصفحو او ما في ديو كي او مخ ديواني يعني ما في ديو تدري جرمو كي مخ ديواني دا غيدة سزانة دي خبري چي دينو ابو بكر صديق متاثركو بنور باغي كي صبر نو الا تحبون ان يغفر الله لكم ايا نخوة خوي تاسو جي بخانو كي الله تاسو تا ابو بكر صديق رضا بجرا شو يزو خوخو مجا الله ميو بخ بے امر کوئی مستحل نہ پیسے اور کوئی دا خیر والله غفور رحیم والله بخان کون کے رحم کون کے دا دا مؤمن صفات تھی ها دیر خبری بدی سی راجی بدی قرآن کی تاسو یو رئی چا غزا منگ دا معاشری دا پختو معاشری سی دی خلاف تی کنی دی خلاف تی لکه یو دا چی اس رئیس تا پا لور بانی بختا ہو لگئی تا سوال بیا پا دبانی خرچے کے دا سر منڈی ہوئی زوم معاشره ته د تربيت خي وک خطا شید او که هرڅه شید خو پختو د اړه جنبه جنازې ورزي او نه برایي استاد دي نه د پختو بروالي او د خپل پیزار به پاک کی دغه چې شریعت خلاف ته شریعت وږي بس کار دې شوی دي خطا شوی دي هغه به غلطي کې راغله خو تاسو په ځم باندې د خیر دروازې به بندوي ان الذين يرمون المحصنات يقيننا كسان چې بهتانون لګي په پاکو زنانو الغافلات چې غافل دي د بي حيايينا المؤمنات مؤمن دي لعنوا في الدنيا والآخرة
لعنت کړی شوی دی په دوی باندې په دنیا او په آخرت کې ولهم عذاب عظیم او دوی لره عذاب لوی دی. بار بار ګورې چې تاسو دایم چې دا ګوره وړه خبره نه ده په پاک دامنو ښځو باندې الله وی غافلی دی غافل مته غریبانه هیڅ نه خبر مؤمن دی په هغو باندې ته تور لګی بهتان پرې لګی الله نه ویره پکار دی دا په کبایرو کې او دا عمل هغه عمل دی چې رسول زموږ جدي داسې انسان تباه کی او الله ولا په جهنم کې غوپې ورکوي. دې ځکه الله وی چې لعنو فی الدنیا والآخرة الله لعنت ویلې په دې خلکو باندې څه معمولي خبره کته سر رسول کینه او ته وی چیرې د پلانې د لور ماته خنخ کاری د پلانې د خزه ورازر الله سره یې نیسه موزه خو له زور هغه ته خبات نسیت وکا په شې سره لګیه دی وسړي خزه ته ولی نه ځه خسې دی ولی د خنه ده په لار کې څه کې دی ولی د الګ سره لیند دی سل ته به وسکه شرمې وې چې دا خو بهتان نه دی تالی دی ورشه اخاون سره کېنه پلار سره کېنه ورور سره کېنه بيته زمونږ ورور دی چې خو ما دا قصه لیدلې زه خپکیږم په تاسو دا طریقه کنه ته په شی بیریږي او دې څو ډېر کمی چلی دی ځکه غالبا بلکې هغه غالبا خو هغه مجلسونه چې اوریدلې خبري مالی ګومان په کوم او ابل زمې ولید کوټې د خطلې و اوس کوټې د خطه دا ګډې روزي کې دي خو دې چې صرف یو وځایلې چې کوټې د خطلې د نسې چلې دا خراب ده چې د سوګو ته بلار کې ولاړلې دومره ظالم دی سید کوټی د خطلې کوټی د خطوډي رسباب دي یو خزم ولیدا د پلانې خزه بازار کې روانه و نو بازار ته تلو خوري رسباب دي خو دې دي د غيو سبب لري چې دا بازار ته تلیدا نه د پچا پسې تلیدا خراب ده نو سزا دې خلکو ووري لعنو فی الدنیا والآخرة دنیا او آخرت کې بدوی ملانت ویل شي ولهم عذاب عظیم دې لپاره سخت عذاب دي يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم فأغور تشيكواي بكي بدوي باندي جبه ددوي أو لا سنة ددوي أو خبه ددوي بما كانوا يعملون فأغ عملون جدوي بكوال يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق فأغور تبقى وركي دويتا ألا جزاء ددوي حقا ويعلمون أن الله هو الحق المبين او پوئیگی بدوی چه اللہ حق زاد دیخ کارا الخبیثات للخبیثین پلیتی خزید پلیتو سڑو دبار دی والخبیثون للخبیثات او پلیتان سڑی دپلیتو خزو دبار دی والطیبات للطیبین او پاکی خزید پاکو سڑو دبار دی والطیبون للطیبات او پاک سڑی دبار دپاکو خزوی اشاره ده دیتا چې الله بندگانو سوچ کې دی پیغمبر ته پیغمبر پاک دی که پلیت دی پاک دی نو د پاک سره څنګه پلیت خزه کې دی شي پاکي خزي خو د پاکو سړو د پاره دی دې مده چې الله چان کړی دا خزي د خپل پیغمبر د پاره نه الله دې خزه چان کړی خبره ما ده کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاک سره دی نو الله ول بيبي څنګه ور کړی ده پاکه ورکړي عائشہ رضی اللہ عنہ پاک خزر خاونی پاک سره اولائک مبرؤون مما یقولون دا کسان پاک دي دا خبرونه چې وای په او چې وای په سي دا پلیتان لهم مغفرۃ ورزق کریم دوی لره بخانه دا ورزق عزت مند دی. القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا ما تستوي كي جلد بحياء لاري بندي نغوص پا ديزي كي تاتا وي وي چه و كور تا ورن نوزي كوتي تا ورن نوزي ناول بسا كي اجازت باخلو ولي زكي چه فحاشي خلا واقع شوي ندا خو كي ديشي چه ندي دلاسسي چلوشي فحاشی واقعی شی دوبر اللہ سبحانه وتعالی زمونگا حفاظت کرده ده سمر خوک دین ده یا ایوها الذین آمنوا ای ایمان والو
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم مداخلي كورون تسوى دكورون استاسنا حتى تستانسوا ترديج إجازة غالي وتسلموا على أهلي أو سلام واتشوي بوسيد كدا غيباني لازم بإجازة أخلي هكذا مور بلار كوتي تورنا نوزي هم بإجازة أخلي يو كسراغ برسول بس يا رسول الله چنا مور کوٹی تو ورن روز بابا اجازت اخلم رسول زمو تیستا دا خو خدای چنا مور لغړ ویني ویني رسول الله نبی ته اجازت اخل انسان سپته لګي خدا عادت به موږ بختنو کې شتي نشتی کوٹی دا ته کوٹی کوم راځي کور په منس کې برته ولاړی تجره کمرې دروځي کاکا زوی په کور کې نشره کې تک سټه براغله بس یو ورته ریدم مې چې دوی کړو ښکار شو ور خو به ټکول یو ظالم زوی د غشان نه نه وځي کور دا کوټه خو پرې چې کمرې ته نه وځي کمرې ته شو کی اجازه داخل کور ته بدر نه وځي ور کولاو نو ور خو کولاو د ور د کولاو دوه دا مطلب نه چې ته رانه نه وځه ور وټه کو اجازه واخل درشم سلام واچو دا طریقه نه ته اوس رانه نه وتی اکثر دې شي چې سړی د کور نه بهر ته وتی دي څوک به مزدوری دی څوک دکان دی تر او ښځې په دې کور کې ګرځي نه ګرځي نو ښځې چې کله خپلو کې نو لوپټه صادر یا د دې کې داسې اهتمام ونه کړي څه خبره نه وي او دا صحیح دی چې دې د کور ته راننوتې شي زموږ به وایي چې د ده حق دی چې دې کور ته راننوږ شي او دا زنانه دې لیدیم شي یعنی دې د هغوی په د هغوی لپاره محرم حسابېږي هسې به داسې ووایو ځه بیا به هم دې څه کوي اجازت به اخلي خور به ضرور نه پړد کوي نه به کوي دغه په موږ کې پړد نه شتي کنه خدا خور چې کور کې ګرځي مثال کې لوپټه یې خو دې دا کپڑے چې نه نری چوری دي د کار د پاره د صفائی د پاره ضرور نه نوځي نو ور دي وټه کوي کنه مخکې زه درشم ناغه په ځم باندې پړد او صادر او سره واچي به وی راځه څومره شریعت زمونږ د کورونو حفاظت کړی دی چې ته دسي خیسته دین چیرته داو سجی کړی دی بل ځکه دومره خیسته قانون چې ته بل مذهب کړی دی دا د اسلام برکات دی او دا د اسلام هغه فواید دی چې کورونو ته ورننه وځي سبکه اجازت باخلی خو اجازت به څنګه اخلي سلام باچې اجازت به ولري آیا درننه وځم بل چې ور وټه کې نخپل نوم بخه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې یو صحابي ور وټکو رسول الله ته من وی سو کې وی انا زیم رسول الله وی انا څه شي زیم نوم ولا زیم زمو ټول دا د تسو وی زیم ور کولو کا ته ته پوښوم کې وی اوس شي و ته ته پوښو کو زمان نه چې ته پوښ اوس په دغه یو سړی ستا په आवाज باندې आवाज راوستې ها ا دوکور کولای شي کني شي ور کولای به نو چې تاسو غوږ عادت کې بده باندې چې وای نوم به اخلم زه نبی ابو ور کولاو یو سړي حفاظت کې او سړي راغی ستاسو په شاو زه مزه ور کولاو کا زه مزه د خود وټ کې دار چا په आवाज کې سړي راوښتې شي هغه به ور کولاو کې بل فساد به جوړ شي نه د اجازه د غستو طریقه ده ذالکم خیر لکم دا غره نستا سود بارا لعلکم تذکرون چې تاسو نسیت واخلی فإن لم تجدوا فيها احدا نکه چرې ونه مو می تاسو باغې کې څوک فلا تدخلوها نو من نوزه یا غیتا حتى يؤذن لكم تردي چې اجازه وکړي شي تاسو ده یو کور دې څوک بګی نشتی ورننوتې شي بیا هم نشي ورننوتې اجازه لازم دي وان قيل لكم ارجعوا فرجعوا او کوویل شي تاسو ته چې واپس شي نو واپس شي هو ازکا لکم دا کار ډیر پاک اون کې دی دا زولرا دا توازو نه خلا دا جزئی نه خلا په دې بخه بکیږي نه کتا ته وی چې واپس شنو څه واپس من کې دې چا ته وی چې واپس مرګ پور خو سره دښمنی کوي غو مرګ نه خو به وس نه راشي زکه صحابي وی وکړي چې دا ایت ما ورېدو نه مې را دوه کړی زه په دې باندې عمل کوم شپږ میاشتې وایي زه به د خلکو کره تلمه یو ملګري خو بل اجازه ته وختو مای چې یو ځي که ما ته څوک ووایي چې مه راځه ځه خو چا به راته دې شي نه وي چې مه راځه ځه
زګی دا ګران خبره سوچ چتري سي پاله سنه خو نشي ورجه مرز په اخر کې بیا یو کور ته ورله موته وروټه کو نیغو ما دوی چې مرزه اجازه نشي دا نو ځو واپس راځم زه مو مه شو چې په دې باندې زما عمل راغو کوشش کو چې دا قران په هر آیت باندې غو عمل وکي نو په دې بخفګان نه کې زګی دا حکم د چا دی حکم د الله دی فائدې لپاره دا خبره ساتي اگر کوم په دې باندې بیان کړي د موبایل د استعمالولو آداب او بای کمان اشنا آداب ذکر کری دا ور تکول او موبیل چا تنبیلا وحل دا یو شاندی نو ور تکولو کی دا چی ور با سو پیره تکے دری پیره سلام باچے درش مکنه چی ور ننو تی بیا با سلام واچے چی بیا رو تی بیا با سلام واچے سو سلامو نشو دری شو او دا مسلمہ دا ریاض صالحین درسونه کی تفصیل ما بیان کړی دا غواوري دغه شند موبایل موبایل ته وسړی ته میلاو کو او چې تینا کو تنګو یم چې ته پورې خته یو سړی ته ور وټه کو ای جواب در نه کو بس ته او دا خو نه چې ته ون خلاو ګړز وړ کمر راوړو کمر په دې معمولی ټک ټک کړه کو راوځي بدی کو راوکی کڑکی بو ته ویلی سس چېږي بوته لکه بس تغلی شي خو نه کوله وي چې لوي سم مسئله وي نه دغه شان دا موبایل دی زموږ پښتنو کې دا مسئله ډیره زیاته ده چې موبایل ولا اوچت نه کړو مپ کوي دي نه او دغه زما تجربه ډیره پدې ده چې زه اکثر موبایل نشم اوچتولې ټلیفون نه ډیر زیات راځي او مصروفې زیات نو دا درز جوړ کړي درز جوړ کړي ته یې سړی اوچت نه کو پوه شي چې دی بس هي مشروب به بلدا چې خګومان په کوا خګومان مشروب به اوده به سایلنت به جوال به خرابي موبایل به چارج ته پروتي ګاډي کې به تیر شوی دکان کې به تیر شوی لکسات بعد بیا ته میرو کا خا او چې مشغولي کې ده بسې دا یو ادب دی د موبایل یاد ساتي دی موبایل ولې چې په دې موبایل کې سره بٹن لګولې ده نو د دې دوه کارونه یو کار دی دا چې موبایل ته ته وکي او خبرې دې وکړي نو به بندې به او دغه بندې او دویم کاری دا دی کته ته څوک ټلیفون وکړي او ته نشي اوچتولې نو دغه سره بټن وانو هغه ته به سره شي بیزي د سړی سره مصروف زمونږ قانون کې بیزي نشته سره زمونږ قانون کې دا دی چې د سره بټن دی په ما پسې ولا نو زما بیزتی دې وکړه ته وګورئ دې ته زه دوی ټلیفون ملو ته په ما پسې بیزی کو دا بیزی بٹن پکې حکومت او دی کمپنیانو لګولې په دې دا چې کله ته مصروف یې نو څه وته وای وای زه مصروف بس غلې شي لکه سبا ته بیا وکړې کېدې شي مصروف یې ختم شي نه دا سم ما فائدې خبره ذکر کړه چې دا زمونږ د خلک په دې ټلیفون په مسله کې ډېر زیات تنګول کوي والله زه خو ځان یې کړې رښتیا وایم نو دې پوز لره واستې دې ټلیفون مشره جو دې څه وایم زه که څه وایې والته ګيري ولا خلينا غيګوم نشي ويسته بیا بدنامي چې دا بد اخلاق لري دې ځان تعلیم وي دې دا وي دې دغه وي نو پکار دا چې د هر شیخ په اوقات تاسو پیژنې که موبایل باندې ټلیفون کې او کده چا خواله ورځي د هر شیخ په آداب دي زموږ د دین د دې دین نه دی چې زه سړي زغواړي کوا د خپل دین د کنه د هر شي لپاره آداب بیان کړی دي احکام بیان کړی دي قوانین بیان کړی والله بما تعملون عليم او الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ پوه دی ليس عليكم جناح نشتی په تاسو باندې ګناه ان تدخلوا بيوتا غير مسكونه چې ننوځي کوټو ته چې اوسېدل نه کېږي باغې کې فيها متاع لكم باغې کې سامان ستاسو یعنی که څوک پکې نه اوسېږي نه هغې ته ورتګ څه دی جایز دی دکانونه دي ګودامونه دي څوک پکې نه اوسېږي ته ورننوتی شي هغې ته هېڅ خبره نه والله یعلم ما تبدون وما تکتمون او الله پوهېږي په هغه څه چې تاسو یې ښکاره کوئ او په هغه څه چې تاسو یې پټوئ موږ وایي چې دې صورت کې الله د فحاشۍ لارې بندې کړې دي که نه د فحاشي یو غټه لار څه ده د نظر حفاظت نه کول دي
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم او يا مؤمنان سړو د جخکته کې باز نظرونه خپل ويحفظوا فروجهم او حفاظت کې د عورتونو خپلو ګور الله دې سینې دی ویلي چې نظرونه دي کس نظرونه دي کته ساتي همیشه الله دې سینې دی ویلي چې نظرونه دي همیشه کته ساتي بلکې سی ویلي باز نظرونه دې تفصیل من کړی دی باز درسونو کې چاته یاد دی باز د ضرورت استثناء ده ډاکټر د پر بل څه دي څه مسله رااله چې بای کی دته ضرورت پېښ شو چې دې خزي ته وګوري نو پر دې خزي ته بیا کته شي ويحفظوا فروجهم حفاظت دي ګل عورتونو ګوره د عورتونو تذکرې د سترګو نه باید وکړه نو په دې سترګو چې سو ویني عورت ته کنکشن به ورسته رسیږي نو بنیادی مسله څه ده هغه د سترګو ده ځکه چې عورت خو اله په حرکت کې راځي او اله په شهوت کې راځي چې د سترګو پیغام وته میلاو شي نو چې د سترګو پیغام نه میلاو شي نو باقي څه حرکت او شهوت نه راځي کستا کته د خپل نظر حفاظت کو اټومیټک صد عورت حفاظت هغه وشو ذالک ازکا لهم دا کار پاک ساتون کې دی دوی لره ان الله خبير بما يصنعون يقينا لا خبردار دي باغ سجدو يكي وقل للمؤمنات ويمؤمنوا خزتا يغضضن من ابصارهم شيختك باز نظرنا اخبل ويحفظن فروجهن وبت وسات عورتنا اخبل ده فايده پر ده مسئله ده ساتي سړی خزیتا بغیر روزر نه بالکل نشی کته او باغی دلیل سره د نه دایت برت نه وای دلیل به سره نه سړی به خزی ته بالکل نه ګوري سړی به خزی ته بالکل نه ګوري بغیر د قران او حدیث دلیل نه یو ښکار دلیل پیری نه شاید جی کسی جواب رکھو نه نه یعنی سڑے خزو تا بلکل نیچی استثناء حالات جدا دی اب پری را زنانه دا پار حجاب لازم دے ولی بی حجاب لازم دے چلا سڑے و تا بلکل نگوری خو سڑی بانی حجاب شتی دلیل لے پر یہ بانی چی خز سڑی تا کتیش چی کلا پر شہوت نہیں شهوت به نظر نشی کته نور کتهش کدی سی په خزو باندې د سی حکم ویل کې سنت په موږ لا ګوده موږ باندې دا حکم لا ګوده چې خزو ته قطع نه ګوري استثنایی حالت جدا دي په خزو باندې د سی حکم نه لا ګو ک په خزو د سی لا ګو د کور نه بار به قدم نه وي خو دی خبره صحیح ده کنه ځکه چې لارو کوڅو کې هټو سړی ګرځي په ګاړو کې سړی دی په هسپتالونو کې سړی دی بازارونو کې سړی دی نبی الله موږ ته ویلې وي چې تاسو د وینې د خپل مخونه نه دی پټ ساتي په دې مسله ورسېږي کنه دا بس د جذباتو نه کار اخلي بجې له شیخ صاحب ګوره سوې ځواب دې مسله باندې پوه کې نور نور سبار ونه وایي ګوره ها زین دې کولاو نشو اولنی مسله چې موږ بیانوله موږ دې سوي چې خزه سړی د کتې شي چې شهوت پکې نه وي او په غلط نظر او سړی خزی ته بالکل نشي کته دلیل موږ په دې څه دلیل لري نو دلیل به دا چې هغه بورقه استعمالوي پرده استعمالوي دې لپاره چې سړی وته ونه ګوري خدای خزی تیریږي نه تیریږي موږ ته ګوري کنه که قصد نه ګوري خو هیڅ نظر پریوزي کنه سړی په دې طرف لاړ سړی په هغه طرف راغی نه موږ بورقه چولی نه موږ مخ پټ کړی نو دلیل لے پدی بانی چی پا زنانا چی سنگ پا بندی دا دیسی پا بندی پا سڑی نا دا دوانو کی فرق دے اللہ وی زنانا دی خپل نظر دا دی کس ساتی و احفظن فروجهن او عورتونی بازت تی کئی و لا یبدین زینتهن او ندی اخکار کئی دول خبل الا ما ظهر منها
مگر آغا جی اخکاری داغین عادتا سخکاری بورقا در لاری کتو دا پار استرگا دستانی دا شنی من اخکاری اس خبر ده دخو مجبوری در اخکاری کی گیمه نور بزن پت ساتی وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِنَّ عَلَى جُيُوبٍ اوادی چیلو پٹی اخبلی بگریوانونو اخبلو بانی دا خواه مضبوط دلیل لیجی دا خزی را پارا مخ پتول سری واجب دی دیگه جی باز علماوی دا خزی را پارا مخ پتول مستحب دی دا خزی را پارا پا مخ بانی نقاب را چول دا لازم دی یو دلیل پی داره سنگا الله وی دا سادر دی پا گریوانونو پا دی سینو روا چه نجو سادر دا سر نا پا سینو بانی را چه او پا گریوانی را چه نو مخ با بگی پتے کا بخکار کی مخ با بگی پتی گی نا کنا غیلو بگی سوره جداو کی چی دقا بگی زان لخکاری اللہ وی روای چه وی چرا زورن دی کی روای چه دری سر نا نلاغی سر ما مخ پتی نا مخ پتول دا زنانه دا پارا دا واجیب دی او الحمدللہ پا دی بانی ما یو بیان کرده اللہ پا توفیق سر دا زنانه حجاب او پایی که ما تفصیلن دا مسئله ذکر کرده او دلائل پا دی خبر بانی چی دا زنانه دا پارا مخ پتول لازم دی او مخالفین چی کم دلائل پیش کئی کم علماء چوی چی لازم ندی داغی جواباتو مال تکڑی ناغ بیان واوره او اس مختصر دایده ساتی چی زنانه دا پارا مخ پتول سری لازم دی خاطری بعضو زنانو دا حجاب حجاب نی لیکن زنگ بودی ملکونو که بعض زنانه آغا نره گونده که سادری ها چه خیلم کرده آغی دکنه آغا نره سادر بای چولین آغا سادری بلکل صرف دا سینه پی پتا کردی نه نور خلان دیر آغی اخپلی کپڑی اخکاری او دا ساخی اخکاری او بیا دا سادری سنگا چولی نو دا صدورم ایسا دا سر اخکاری اخت اخکاری او معمولی دا دی شون دو نیسی براتاو کردی نو پوز اخکاری سترگ اخکاری روز اخکاری کور کی سڑی سوئی وی دا زمین دا خزی جی دو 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 ماشاءاللہ دا پردی دیر احتمام کئی دیر اسی شی احتمام کردی دیو خف اتنا جوڑا کردی دا یونی می زنانا دیس بورقا چولی چی دا غینا بورقا نا چول غوری زن با دیس سنبال کردی زکر شریعت چکم بورقا زنانا تا خوری دا ما تا استا اگر درس که ما تفصیل بیان کرده و که چه تا یه دی چه غور بورقه کمه او دا دا عرب و دا بورقه دا عربی زنانه چه بلی سر را چی در طول نگوره بیا پا دی پسی دا غر توپی واله دا ولی توپی واله ما پا دویم نمبر کرده وازه که چه بایی که دلاسونو زیه نیشت پا تا اینسی چه دوی دی زیه نیکی بسی زیم که پا دی که دلاسونو زیه جور شنو دا با سم یعنی در زنانه ها بگی بلکل پتی در دی دلست زنانه نی پتی ما شم رو چطی سامان رو چطی سی چل کئی پیسی چال ور کئی در در برخ بو چطی در بدی که عیب دی نداغی نگور بیادی دی عرب و زنانه در غٹی بولقی دی کمچه بری سر مانی لپاس روا چی ناغی کیس پتن لگی چی در بودی دا که در زوان دا که در سد دریم در پردی در در برخی در نس با چی روی تی در واسکتی اون تگی لپاس بی غمی لگی دلی یو کپڑے سما نرائی یو لپاس بی غمی یو پا دی اگو پرتی پا دی اگو چی کم پرده برقه پرتی دا گوره شریع پرده نده گوره زکی چی دا وولی پا که دا زنانخ که ریو سم سڑے لشان و تو گروه لکسم سڑے چی روانی دا زنانخ پر پا دی سی برقی چی بودی سر رایشی ندا وولی پا که جدا دا بگی خکاری بیا نخ که ری القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.